ګلونو ماشومانو په دې ویډیو کې به کنځلې نه کوئ، ستاسو نظر ستاسو رایې اخلمه که نه. تاسو په دې ویډیو کې ماته دا خبرې واورئ او خپله رایې پکې راکړئ چې د پښتنو له ناکامۍ د ټولو نه غټه وجه څه شی دی. هغه دا ده که نه چې پښتانه په خپله محنت نه کوي د کامیابېدو، او چې بل سړی محنت کوي او کامیابېږي که نه، د هغه خپې وهي هغه کامیابېدو ته پرېږدي.